बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नन ममुंगा पर डिटेल बानी एक्सप्लेन को RLC सीरीज रेजोनेंस सर्किट नदीन व प्रीवियस लेक्चर के मुंगा पर डिटेल बानी एक्सप्लेन करो RLC सीरीज AC सर्किट मुंगा पाए के मुख्तलिफ या डिफरेंट केसेस एक्सप्लेन करो नन मुंगा एक्सप्लेन को RLC सीरीज रेजोनेंस सर्किट RLC सीरीज AC रेजोनेंस या RLC रेजोनेंस फ्रीक्वेंसी सा मतलब कताउस ते दी मुंग यो द्री खबरी कड़ी वी چې کله फ्रीक्वेंसी ډیره زیاته سیوای نو موږ وایو دغه به افیکټیولی انډکټیو سرکټي پریویس لیکچر کې موږ په ډیټیل ایکسپلین کړی کله چې फ्रीक्वेंसी کمای دا به افیکټیولی کیپیسټیو سرکټي هم موږ ویلو کله چې یو انټرمیډیټ फ्रीक्वेंसी چې پاغي باندې XL د XC برابر شي په دغه ټایم کې دغه फ्रीक्वेंसी ته ریزونانس फ्रीक्वेंसी وای او دغه سرکټ ته افیکټیولی ریزिस्टिव سرکټ وای څنګه هغه ته وګورئ RLC resonance frequency کدا زما سره ريزिस्टर دی دا زما سره انډکټر دی دا زما سره کیپیسټر دی دا الټرنیټینګ وولټیج سورس ته کنیکټ دی او دا الټرنیټینګ کرنٹ دی کتا اوس وګورئ درې وانه په سیریز کې کنیکټ دي مونږ ته د مخکې نه پته ده چې resistance د resistor اپوزیشن ته resistance وای د انډکټر ته هغه ته انډکټیو ریاکټنس وای د کیپیسټر هغه ته کیپیسټیو ریاکټنس وای چونکه سیریز کمبینیشن دی د اکراس په وولټیج وی آر ای د اکراس په وولټیج وی ال ای د اکراس په وولټیج وی سی اوس موږ په کې هغه سپیشل کیس ایکسپلین کوو چې هغه ته وایي ریزونانس نو ریزونانس په دې سرکټ کې د اے سی هغه فریکوئنسي چې په کوم باندې به ایکس ال د ایکس سی برابرۍ په دغه ټایم کې دغه فریکوئنسي ته ریزونانس فریکوئنسي وایي د ریزونانس فریکوئنسي فارموله څه ده د یو سرکټ د لپاره به ریزونانس فریکوئنسي موږ د کم ځای نه کیلکولیټ کوو د هغې فارموله څه ده XL is equal to XC XL فارموله تاسو ته پته ده 2 پای FL is equal to the XC 1 over 2 پای FC چونکې ما دا د یو بل ایکول اغستې دې فریکوئنسي ته به ریزونانس فریکوئنسي وایي چونکې موږ ریزونانس فریکوئنسي معلومول غواړو دا ریزونانس فریکوئنسي به دلته راشي ملټیپلیکیشن ته دا به شي FR سکویر دې طرف ته به دا 2 ډیوایډ ته راوړي پای به ډیوایډ ته راوړي پسې پسې به L ډیوایډ پسې پسې به L ډیوایډ ته راوړي نو فارموله به شي 1 over 4 پای سکویر LC چونکې موږ له پکار دی ریزونانس فریکوئنسي په د سکویر دی دواړو طرف ته سکویر روټ نو ریزونانس فریکوئنسي از اکوال ټو 1 over 2 پای LC انډر روټ د هغې وجه په 1 سکویر روټ په 1 شي د 4 سکویر روټ په 2 شي د پای سکویر سکویر روټ به پای شي او LC به سکویر روټ کې پاتې شي this is our resonance frequency که زه دا د پیزر ډایګرام نه ایکسپلین کوم نو پیزر ډایګرام که کرنٹ ایز ا سیریز ریفرنس شي نو موږ ته پته ده چې د کرنٹ نه به وولټیج لیډ کوي بای 90 ډیګري دا به وی ایل شي بیا په کیپیسټیو سرکټ کې به وولټیج د کرنٹ نه 90 لیډ کوي نو دا به وی سی شي او په ریزिस्टिव او چې کله ریزिस्टिव سرکټ نو د سره به وی آر په سیم پیس کې نو دا وی آر شو دا وی ایل شو دا وی سی شو که زه اپوزیشن ولیکم د ریزिस्टर اپوزیشن ته ریزिस्टेंस وای د کیپیسټر هغه ته انډکټیو ریاکټنس وای د کیپیسټر هغه ته کیپیسټیو ریاکټنس وای چونکه دا زه په ریزونانس کې حالت کې ایکسپلین کوم نو وی ایل به د وی سی برابرۍ یا به ایکس ایل د ایکس سی برابرۍ نو په دې کیس کې کم امپیډنس چې راځي هغه کمباین اپوزیشن راځي نو هغې ته به ویلی کېږي زیډ از اکول ټو آر دلته کې که زه دې سرکټ ته وګورم دې سرکټ کې په دې سرکټ کې زموږ سره که دا زه تاسو ته امپیډنس ټرایینګل وباسم نو دا به آر دا به زیډ دا به ایکس ایل ماینس ایکس سی د هغې وجه دا ده موږ دلته کې هغه نیټ افیکټ راوباسو نو چې نیټ افیکټ راوباسو نو وی ایل ماینس وی سی او په ایز ا امپیډنس چې موږ ایکسپلین کوو نو دا به آر دا به ایکس ایل ماینس ایکس سی او دا به زموږ سره زیډ اوورآل به زیډ زموږ سره د آر برابري ټوټل امپیډنس به د آر ځکه برابري چې ایکس ایل به د ایکس سی برابري هغه اپوزیټ دي د هغو نیټ افیکټ په زیرو کېږي که زه د دې ځینې د امپیډنس دا فارموله تاسو ته ډیرایف کوم چې زیډ څنګه از اکول ټو آر راځي نو د امپیډنس ټرایینګل ته وګورئ که زه دلته پیتاګورس تیورم اپلای کوم دا هایپوټینیوس دی دا بیس دی دا پرپینډیکولر دی نو هایپوټینیوس سکویر یعنی زیډ سکویر از اکول ټو آر سکویر پلس ایکس ایل ماینس ایکس سی هول سکویر
او کبه دواړو طرف ته سکوير روټ واخلم نو هایپوټینیوس برابرۍ بیس سکوير پلس پرپنډیکولر سکوير انډر روټ نو z از ایکوال ټو r سکوير پلس xl ماینس xc هول سکوير انډر روټ. څنګه چې موږ ته پته ده په ریزونانس کې به xl د xc برابرۍ نو xl ماینس xl از ایکوال ټو xc نو xl ماینس xc از ایکوال ټو 0. دلته کې چې موږ 0 پټ کو نو دا ټرم کې 0 شي صرف به پاتې شي z از ایکوال ټو r سکوير سکوير روټ نو z از ایکوال ټو r. پراپرټیز به صحیح یاد ساتئ کله چې زموږ سره سرکټ په ریزونانس حالت کې کم کم پراپرټیز وي. اولنۍ پراپرټي د امپیډنس په ریزونانس کې به صرف ريزسټیو z به د r برابرۍ نو امپیډنس به د ريزسټنس برابرۍ ځکه چې xl ماینس xc از ایکوال ټو 0 یا xl د xc برابر. سو کرنٹ اینڈ وولټیج آر ان پیز ولې دا پیورلی ريزسټیو سرکټ ته وتلی. دویم نمبر پاور فیکٹر چې موږ ته کاس پای وایو چونکه وولټیج او کرنٹ به په سیم پیس کې انګل به 0 وي نو یاد ساتئ پاور فیکٹر پیز انګل 0 نو کاس پای کاس 0 از ایکوال ټو 1. دا یو بل ام سی کیو شو دا به نه هیروئ چونکه تاسو وایي د امپیډنس په مینیمم کرنٹ خو الریډي کانسټنټ دی نو که تاسو فارمولې ته وګورئ v از ایکوال ټو i z v کانسټنټ دی نو i از ایکوال ټو v ډیوایډ بای z او چې زد مینیمم ته لاړ نو اپلایډ کرنٹ به میکسیمم ته تللی. دا یاد ساتئ کرنٹ از میکسیمم ایٹ ریزونانس بیکاز امپیډنس از مینیمم او مینیمم دی زد از ایکوال ټو آر. که تاسو دې ګراف ته لږ وګورئ که نه تاسو دې دواړو نه یو هم راغستی شئ. لیټ سپوز که تاسو دې کرف ته وګورئ په دې کرف کې یو لاجیک دی هغه لاجیک دا دی الانګ ایکس ایکسس فریکوینسي شوه الانګ وای ایکسس کرنٹ شو. کله چې فریکوینسي کمی نو کرنٹ به ځکه کمی چې کله فریکوینسي کمی که تاسو د فارمولو ته وګورئ که نه د ایکس سی فارموله که تاسو ته ولیکم ایکس سی نو د ایکس سی فارموله دا 1 over 2 pi f c چې کله فریکوینسي کمی نو کیپیسټي او ریاکټنس پسې وایي نو د وجې نه به کرنٹ کمی نو ځکه دا کرنٹ کم دی. رو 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 موږ فریکوینسي سیوا کوو هغه خاص فریکوینسي ته ورسو چې هغې ته ریزونانس فریکوینسي نو په هغې به کرنٹ میکسیمم شي خو چې نوره بیا موږ فریکوینسي سیوا کوو نو بیا کرنٹ بیا په ښکته روان دی. د هغې وجه دا ده چې ایکس ایل از ایکوال ټو 2 pi f l. په دې کیس کې چې ته فریکوینسي ډېره زیاته سیوا کې نو کیپیسټي ریاکټنس خو به کم شي خو انډکټیو ریاکټنس به سیوا شي د هغه د وجې نه بیا کرنٹ کمیږي. نو که تاسو دې ګراف ته وګورئ په لو فریکوینسي به هم کرنٹ کمی په ډېر های فریکوینسي به هم کرنٹ کمی البته هغه انټرمیډیټ فریکوینسي چې هغې ته به ریزونانس فریکوینسي وي په هغې به کرنٹ میکسیمم وي. په اوله کې کرنٹ ولې کم دی چې فریکوینسي کمه ده ایکسي سیوا دی ځکه کرنٹ کم دی. په های فریکوینسي ولې کرنٹ کم دی چې هلته کې چې فریکوینسي سیوا شي انډکټیو ریاکټنس به سیوا کېږي او هغې انټرمیډیټ فریکوینسي چې هغې به دی میکسیمم وي. اوس دا او دوه کرف دي دا بیا دی که فرض که په دې سرکټ کې ما هغه ریزسټنس های لګولی نو ټیک شو هغه پیک ته به ورسي خو د کرنٹ ویلیو به کمی او دا چې دی دا هم هغه ریزونانس فریکوینسي ده خو په آی کیس کې چې په سرکټ کې خپل ریزسټنس کم لګېدلی نو که دا وباسئ او که دا وباسئ او دې ګراف نه دا مطلب شو چې په ریزونانس فریکوینسي باندې به امپیډنس مینیمم وي او اپلایډ کرنٹ به میکسیمم وي. په دې باندې ستاسو په کتاب کې بک بلینک 7 د پیز ډیفرنس بټوین کرنٹ اینڈ وولټیج ایٹ ریزونانس نو موږ ته پته ده دواړه په سیم پیز کې نو انګل به 0 وي. 14 نمبر بلینک the circuit in which current and voltage are in phase the power factor کله چې voltage او current په same phase کې نو power factor نو چې په same phase کې د انګل 0 د power factor فارموله ده cos pi نو cos 0 او cos 0 is equal to 1 نو option به شي 1. conceptual question 6 show that reactance is measured in ohms for both inductors and capacitors. وای دا راته وایي چې په انډکټر کې اپوزیشن ته انډکټیو ریاکټنس وایي په کیپیسټر کې اپوزیشن ته کیپیسټیو ریاکټنس وایي دا هم موږ په اوهم کې میجر کوو. نو اوهم خو موږ د ریزسټنس یونټ ته وایو نو دا څنګه د اوهم برابر دی وایي دا راته لږ ایکسپلین کوي. نو ګورئ ورته ریزسټنس فارموله وي ډیوایډ بای آی ایون دا وولټیج میکسیمم کرنٹ میکسیمم لیکلی شي نو یونټ په شي وولټ د وولټیج وولټ د کرنٹ امپیر او وولټ پر امپیر ته اوهم وایي دغه شانتې انډکټیو ریاکټنس هغه برابر دی وي ایم ډیوایډ بای آی ایم میکسیمم وولټیج میکسیمم کرنٹ بیا یونټ وولټ پر امپیر دا به هم اوهم وي او که ایکس سی وای وی ایم ډیوایډ بای آی ایم نو دا هم برابري وولټ پر امپیر او دا هم د اوهم برابري. نومیریکل پرابلم 7 RLC series AC circuit ته چې resistance 40 ohm دی self inductance 3 milli henry دی نو 3 multiplied by 10 power minus 3 henry capacitance چې دی هغه 5 microfarad دی نو 5 multiplied by 10 power minus 6 farad بشي
که زموږ سره وی آر ام اس 120 وولټ نو آی آر ام اس معلوم کړئ او ورسره په ایټ ریزوننس باندې دغه معلوم کوي آی آر ام اس معلوم کوي په امپیډنس لیول باندې نو ګوره وته دوه شیزونه رانه غواړي یو ریزوننس فریکوینسي یو آی آر ام اس د ریزوننس فریکوینسي زموږ سره باقاعده دلته فارمولا 1 over 2 pi LC under root 1 over 2 the pi value 3.14 the L per 3 multiplied by 10 power minus 3 capacitance 5 multiplied by 10 power minus 6 that is how solve kai 1.3 into 10 power 3 hertz या 1.3 kilohertz the resonance frequency shwa IRMS according to Ohm's law VRMS divided by Z په دې کیس کې چونکې at a resonance خبره کوي نو Z به د R برابر نو IRMS is equal to VRMS divided by R 120 divided by 40 دا چې کینسلیشن وشي سره به انسر راشي 12 over 4 او هغه به راشي 3 امپیر که دا ویډیو تاسو خوښ شوي نو دا لایک هم کړئ سبسکرایب چینل سبسکرایب کړئ د خپلو ملګرو سره شیر کړئ